قدرمن لیدونکو همدا اوس له موږ سره په سټډیو کې د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی محمد امین واکمن دی چې په دې اړه به له دوی سره یوه لنډه مرکه وکړو. واکمن صاحب، سټډیو ته ښه راغلاست، ستړي مشئ؟ مهرباني. پوښتنه مې همدا کوله، لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده، له دې وړاندې بېلابېلو بهرنیو ادارو، نړیوالې ټولنې، په ځانګړي ډول د امریکا متحدو ایالتونو له اقانی شبکې سره د پاکستان د پوځي استخباراتو د لاسته راوړلو په خاطر په دې سازمان سختې نیوکې وکړې. خدا زلا اصف په دې اړه د پاکستان پر پوځي استخباراتو سخته نیوکه وکړه او نن یې په همدې اړه یوه غونډه هم لرودله. له دې ټولو سره سره ولسمشر کرزي هم د سولې د خبرو اترو په اړه خپل دریز روښانه کړ، او د ولسمشر کرزي دغه دریز د یو شمېر کورنیو چارواکو په ځانګړي ډول د یو شمېر تنظیمونو د غړو او مشرانو له هرکلي سره مخ شو. څه فکر کوئ د پاکستان په اړه به د افغان دولت دغه وروستۍ پریکړه څومره د افغانستان په ګټه وبرېښېږي، او څومره به وکولی شي چې په افغانستان کې اوسنۍ ننګونې پای ته ورسوي؟ د افغانستان حکومت باید ډېر پخوا دا موقف نیولی وای. دا لس کاله کېږي چې د کرزي حکومت په افغانستان باندې حکومت کوي، او د دوی بین المللي روابط او خارجي ډیپلوماسي ډېره کمزورې ده، ځکه دوی روزل شوي او با تجربه ډیپلوماتان نه لري، او خلک چې په ډیپلوماسۍ باندې پوهېږي له هغو نه دوی کار نه ده اخیستی. کینی ټول پوهېدل چې د دغو ناکراریو په شا کې پوس پاکستان حکومت او مخصوصا نظامي استخبارات چې ISI نومېږي هغو لاس درلوده، او زه ګومان کوم چې اوس لږ ناوخته هم ده چې دوی دا موقف نیولی ده. خو بیا هم یعنی دا یو ښه موقف ده، او دا باید واضح کړي پوس چې دلته خپله د پاکستان حکومت د ټولو د سایسو په شا کې ده، د نجیب له وزلو نه د نورو ملي مجاهدینو لکه مجروع صاحب، الفت صاحب، استاد ذاکر او داسې په لسګونه نور کسان خپله د پاکستان استخباراتو وزلی دي، او د افغانستان په چارو کې بېرحمانه مداخله کړې ده چې دا نه د پاکستان په نهایت کې، نه د پاکستان په ګټه تمامېږي، نه د افغانستان. او داسې امریکا به اوس خپل موقف روښانه کړی ده، د حقانی شبکې ته ګوته نیولې ده چې دا د ټولو دغو بدبختیو په سر کې ډېر فعال رول لري. دا هم د افغانستان په ګټه ده، او دا سیاست باید داسې د زمانې سره نه وي چې اوس یو څو ورځې دا خبرې تولی شي بیا دا خبرې پاتې شي. که دوی غواړي چې په منطقه او افغانستان کې سوله راسي، باید د پاکستان په اوله درجه او په دوهمه درجه د ایران مداخلې سترګې پټې نه کړي. واکمن صاحب، یعنې تاسو د افغان دولت دغه اوسنۍ پریکړه ځنډانۍ ګڼئ، اوس افغان دولت دغه کومه پریکړه چې کړې ستاسې په آند چې ځنډم شوی دی، څومره به د افغانستان په ګټه تمامه شي؟ او تر دې وروسته څه فکر کوئ متحدو ایالتونو نشو کولای چې دغه د حقانی شبکه چې د افغانستان په نامنۍ کې د دوی په وینا لاس لري په ډاګه کړي، او د دوی په مقابل کې دغسې اقدام وکړي، دا کار تر دې وړاندې متحدو ایالتونو نشو کولای؟ تر دې وړاندې متحده ایالاتو دا کار کولای شوای، ولې متحده ایالاتو په خارجي سیاست کې تل یو لړ اشتباهات کړي دي، په ټوله دنیا کې دا اشتباهات کړي دي، او دوی فکر کاوه چې پاکستان د دوی نږدې متحد ده او د پاکستان نه لاس نه شي اخیستی. د پاکستان په اکثرو تېروتنو باندې سترګې پټې کړي دي، او په دې کې شک نشته چې دوی له ISI سره هم همکاري لري، و بیا یې هم په دې باره کې ډېر څه نه دي ویلي. او دا د افغانستان په ګټه ده، اوس په امریکا او د افغانستان حکومت په ګټه یو اقدام وکړي، جدي اقدام وکړي. بله، واکمن صاحب، د ISI ویاند هم ویلي دي چې د حقانی شبکه یوه ډېره خطرناکه شبکه ده، او خپل ټول بریدونه د افغانستان له پوله هاخوا طرحه کوي. اوس خدا په ډاګه شوه چې د حقانی شبکه مطلقا د افغانستان د مخالفو یوه ډله ده چې وپېژندل شوه. څه فکر کوئ تر دې وروسته د افغان دولت لخوا څه ډول دریس په کار دی چې د دوی په مقابل کې غوره شي، څو د دوی له لوري چې کوم بریدونه، کوم ډله ییز بریدونه چې په دې وروستیو کې په افغانستان کې طرحه شوي و کېږي، د دوی مخنیوی وشي؟ خبره دا ده چې دوی وایي
د پاکستان سرحدي سیمه دا د لوی افغانستان یو برخه ده. او زه نه پوهېږم چې ولې امریکا اولې د افغانستان حکومت له دې نه سترګې پټوي. دا لامو تر اباسینه د افغانستان خاوره ده او دا یو متنزه فیه سیمه ده. یعنی دا هیچ چانه ده بنده ده چې سرحدي سیمه او وزیرستان به د پاکستان خاوره وي. دا د افغانستان خاوره ده او امریکایان باید ته په دې نظر ونه ګوري چې دا ټولې سیمې د پاکستان دي. او په دغه باره کې هغه اقدامات چې په وروستیو وختو کې سوي دي یا پس دې نه کېږي، دا به د افغانستان او د امریکا خارجي سیاست ته ګټور وي که دوی تعقیب کړي په رښتیا باندې. بله واکمن صاحب، د بل خوا د پاکستان پخواني ولسمشر پرویز مشرف داسې وړاندوینه کړې که چیرې امریکا متحده ایالاتونه افغانستان د بې ثباتۍ پر مهال خوشي کې پرېږدي او دوی ترې ولاړ شي، نو په دې هېواد کې به یوه ستره جګړه پیل شي او یوه ستره غمیزه به رامنځته شي. څه فکر کوئ تاسې د ولسمشر د پاکستان د پخواني ولسمشر پرویز مشرف له دې وړاندوینو سره څومره همغږي یاستئ؟ او له بله پلوه د افغانستان اوسني وضعیت ته په کتو سره تاسې دا واقعا لازمه ګڼئ چې متحده ایالتونه دې اوځي او افغانستان پرېږدي، او کنا که چیرې داسې کار ونه شي نو تاسې د پرویز مشرف له دې وړاندوینو سره څومره همغږي یاستئ او څه نظر لرئ په دې اړه؟ پرویز مشرف دا خبرې چې کوي دا هېڅ واقعیت نه لري. افغانستان یو تاریخي هېواد ده، وروڼو قومونو تل په سوله کې ژوند کړی ده. دا خلکو چې دا اختلافات اچولي دي په دې کې د روسیې، په دې کې د امریکې، په دې کې د پاکستان او ایران لاس و. که دوی بیا لاسوهنې په افغانستان په کورنۍ چارو کې وکړي، بیا په دې کې شک نشته چې هماسې جګړې به لکه چې پخوا وې دلته، او یو څوک به له پل باغ عمومي تر میرویس میدانه پورې نه سوای تلی، بیا به هم حال راسي. خو دې په څنګ کې دا ټولې ډلې چې جوړې سوې وې په افغانستان کې، چې دوی ورته مجاهدین وایي، تش په نامه مجاهدین، چې افغانستان ته نه ناموس پرېښوده، نه امنیت پرېښوده، نه د خلکو د افغانستان منافعو ته متوجه و، دا خلک جوړ کړل او دوی راولېږل افغانستان ته، چې دا بد امنی راولي. د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی محمد امین، ډېره زیاته مننه کوم ستاسو نه چې سټوډیو ته راغلی او له موږ سره مو په دې برخه کې مرکه وکړه. کور مودان، ډېر تشکر مهرباني. قدرمن لیدونکو، نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کوو.